السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جیم عبد الصمد خان او سس پارا زما سره یو نی بوها دیس ای تھری ایپس چې دا غی سپیس د 2 ایم بی یا 2 ایم بی نه کم دی. آغا زمون په زندگی کې ډیر اهم کردار لري چې هر یو کس آغا یوز کی هر یو کس په موبایل کې دی نه سره او آغا دا دی چې زمونږ د موبایل ریم سپیډ هم آغا ډیر کم دی. آغا زمونږ د موبایل ډیټا هم ډیر زیات استعمال کوي. زمونږ د موبایل بیټری چارج هم ډیر زیات ختم کیږي. نو راځي چې تاسو ته آغا د موبایل په سکرین باندې وایي پلے اسٹور کے بنگا لال پسر فیس بک لائٹ ہو فیس بک لائٹ دے 1.5 ایم بی دے تو فرض کا تاسو دا فیس بک لائٹ یوز کوئی نستاسو دا موبائل چارج موبائل ڈیٹا او موبائل ریم دا سپیڈ ہر سو بالکل برابری زکا چے دا ڈیٹ کم سپیس نیسی او دے پا بیک گراؤنڈ کے زیاد کار نہ کی کو فتا فرض کا تاسو فیس بک سادہ یوز کوئی نو آگے 41 ایم بی دے او آگا بس تاسو بیٹری چارج او ڈیٹا او موبائل ریم ڈر سپیڈ سر آگے یوز کی نو یو زم سرا فیس بک لائٹ شو دویم زم سرا دے ٹویٹر لائٹ ٹویٹر لائٹ چی دے دے 1.1 ایم بی دے تو فرض کا تاسو دا یوز کوئی نو پتی کہ ہم آگا سیم فنکشن دی چی تاسو دا موبائل ڈیٹا بہت زیادہ نہیں یوز کی گی تاسو موبائل بہت زیادہ نہ گرمی گی او وسر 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 دا موبائل چارج دے وہ آڑی دویم دا دے او دریم زم سرا چکن دے نو آگا دے گوگل میپ منگا گوگل میپ ڈی یوز کو دا نیویگیشن دا پارا خودل دے زم سرا گوگل میپ گو دے گوگل میپ گو چی دے دے 80 کے بی دے 80 کے بی دے نو کو فرض کہ تاسو دا یوز کوئی نو پا ساسو با ڈیٹا ڈیا نہیں یوز کی گی او ساسو با موبائل چارج دستی نہ ختمی گی زکر جمع ٹریولنگ کو ٹریولنگ کی بیا چارج لوٹے مسئلی او سر و سر بس تاسو دا موبائل سپیڈ برابری نو دا دری ایپس دی او دا کو تاسو بخپل دا اس استعمال اول شروع کم تاسو دا استعمال ہوئی ڈیر مننا ڈیر شکریہ السلام علیکم.